دا خلک خبر دی وزیر صدر دا غرمه دا غرمه دلال شي چې احمد بلال دې زما د پوسټي له او زمړه راوړل چې ما پوسټي خارص دا خام شي هم دغه شي هم دغه شي هم دغه شي شي ویبا دغه کې ګوره موږ لا کتل ته اوس راشي دا ما ښکار ولې مړ کې اول ته کاش کې به وي د پمړتال نه دغه شي شي دا خبره بس هم دغه بالکل صحیح دا دې بس زما خپل پوسټ واکسونه ما ساتم دي زما او ما به په انرژي کې سال علاقه زر کټې تاسو لا لا سفر راشي ټول کني خالي کړی پونه لاره زور لاره زر کور فراشي وکړي انرژي تخلیه کړه سال علا تخلیه ده وځ دا تخلیه ده او کوم مسله په تروریستي خپکی وبنه ستاسو مشاور د امنیت دی سرتاج عزیز لطفا خبر نو اوري من غوړ خبر دی وګورم ګورو خبر هغه خپل اعتراف وکړ طالبان مشران موږ سره دي په پټاباد کې دي خالد دی یو درس دی یو موږ کولای شو دوی تاسو سره کینو اولین کس تاسو وي طالبان په رسمیت وپېژنده دا ستاسو ټول ستاسو بچی دي تاسو روزلي تاسو مدرسې پیویلي تاسو لیکلي دي او اوس که تا وژني ما وژني دا ماران تاسو روزي دا ستاسو ماران دا زموږ نه دي دا بهر کې زه موږ تاسو سره ونه مرو دا زموږ دي موږ هغه خلک چې ټول عمر د توریزم په ضد جنګېدلي خو دغه خام صاحب دام صاحب دی باندې تاسو ته خشي نه به موږ پخشي او کار ته نه صحیح دغه پیغام سوپر طاقت استي اتم لري زور لري مګر روسانو به زور لري امریکانو به زور لري انګریزانو به زور لري ولې دا خام صاحب دی ټول اورې کوي ولې خلک نه تر او ته خو باندې زر کور تاسو ما در زر کور کم دې چې خوښ شي چې ته په نظر سره دې په پټي نه ولې د بابا ډوب نه ولې او درځو دې موږ خلولې مسلمانانو ټول اندای تاسو دا غلطم د عامه کمیټې په خاطر جرګه جوړه کړې و سلطان عمر او خو چې د تشنا په کار کې تاسو درکو عام کوی دا ولې کوي دا عامه کمیټې تاسو تاسو نو واخلې تاسو سره شم درکو تاسو امکانات درکو تاسو افغانستان څخه دا وی دا زموږ خبرې په ورو ورو ری تاسو دا پوسټ چې کله په دې باندې اټیک وکړي کته پوسټ باندې دا کی د مخامخ تاسو د دواړو د شیر د پوسټ نامو دی بل پوسټ نامو دی زما پوسټي وړي زما پوسټونه لمبي خطي ما لیدل کم ما تاسو سره کار نه کم پوسټه عوام پوسټه کاندر پوسټه سائن پوسټه تلور پوسټه یعقوبي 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 تلور وړي ما پوسټه دا پوسټه دا پوسټه دا ولا سم تاریخ نه مخ کی وړي 18 تاریخ او 10 ته هماري په پای راځي دا ته خو زما پوسټي وړي نو حالت خو تا را لګل ما پوسټي زما پوسټي وړي دنیا پی تک مشر سره وای ویل ټول ترستان موږ سره بچی کالجونو کې درسونه وای تداوی کیږي په پټاباد کې ساتلې دي په نورو غټو ځایونو کې ساتلې د ترستان افغانان ډېر بیچاره خل دي افغانان ډېر ښکار توریزم ته قرباني ورکړي بسیل صاحب تاسو دا چې کوم کانفرنس کړو هغه تاسو سره ټول د احمدی دي او دا پرچاو والا دا ټول سرناستو یو ځای د سرناستي دا تاسو سره یو ده کې ناستي په دې ده کې باول دي تاسو سره جدا او چې راتلو موږ خدا او موږ چې باجوړ کې تاسو عسکری چې کوم دی او غیر عسکری هغه دواړو لمونږ علاج او هغه دن نه پرون پرون مې من په خپل مامل خاطر نه څه کوم په دې نه څه مزه یې او شاته نه یو نه پرون دې ما په مامل خان دا و بلرم ما په مامل خان باندې اټیق کړه 300 درته زخمان کړی او سره زیات راځي شهیدان کړی په قانوني شبکې کې په مامل خان کابل هغه مخ کې دا تاسو کړ مخ دا تاسو کړ نه اوس په چمن کې زمونږ ډډ باډی ته چمن ولا کې کانا نه ظهور چمن چمن کې ان شاء الله قرباني کو ورکو ان شاء الله تا به مينځه زه کمزور ته زور ور والله زما توي جي سام توي
زما توي سیستم توي زما سیستم توي زما سیستم توي دا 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 کاسی دی نه زخمی وره خا زخم زخمی وره پوسټ کې په شهادت راسوله ما ته وکړه پوسټ کې مول کړه دا ته ما ته وکړه زه به تاسو ته کوم خبر کوم بریښتیا کوم دا د مالا کنه دا ولا کوم کې زه ته اوسه په دې خبره باندې فرق نه کوي دا ته چې مونږه الته وشتره یا دلته کې دا دی خبر دی پوسټ دی پوسټ دی 24 تاریخ کی رات کی بات ہے دا په یعقوبی باندې دا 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 زما ما په یعقوبی کې دا وسره لږه پتا تا نه غدار کوم څه ورسې څنګه نو تو از یعقوبی کې طالب در باندې تاروز کوي ما نه طالب طالب خو تاروز کړی مشته پتا دا طالب تاروز کړی مشته پتا دا طالبان ته سوک سوک راغلی خو مشته ها ګوره یو سړی دا ستا پوسټ نه خوانه راځي او ستا پوسټ سپورټ کوي استاد پوس د خوانه راغی ما پوسټی ته ور واچ ما تا ته ما هغه که سو وځ او که چیر ته تا کا زول لرم نه وی نه تا ته وځ مو ښه زول لرم سو پوس نه ما را ته زول لرم زول لرم که ته هم سر ایک پوائنٹ سن لیں سر ہمیں ہم ایم اے پوسٹ کو ابھی فائر نہیں کر سکتے ہمیں کرنا چاہیے کہ یہ ایم اے پوسٹ ہے یہاں سے لسٹنگ ہے طالبان پاکستان پوسٹ کو فائر کر رہے ہیں تو ہم کیا کریں ہم ان کو انگیج کریں اس کا مطلب ہے کہ ساتھ ملے ہوئے ہیں زیارت کا ڈاکٹر کو سرا خوا کے ٹینٹ ون سے ڈاگر کے سینٹر روم دے فائر آ رہا ہے چلیں سینٹر روم دے اگا لکم بڑا دا نیٹو کی جو بول پوسٹ ہے جو ابھی سنتر ایک ٹاباب دا ڈرنگ سرا کے احمدی پر پرچاؤ کے راستے طالب روز دلائی چاچ پر اسمت تے جان دلائی چاچ کور کی زیور کڑائی رب العالمین دی در بگا رب العالمین دی تبا کی دخوا ہے رب العالمین دی در بگا چاچ پر اسمت تے جان دلائی چوک چو اس طالب لاپی کئی چوک چوک من پر تروریزم داری رب العالمین مونک دا خبر بیا خوش کرو اللہ دی قصور وقت جب یہ بھی سپورٹ نہیں کر ہم نہیں کر پھر تو بات ختم ہے بات خبر دادا خود سبا ورز خبری کاؤ گو رکھا سبا ورز زما پو ملکی ندی پانارگی کے مرمئی منم ندی پر دلتا کانتی زکر کمون پا پاکستان تا سوکتا پیز ما خاورا کتا سوکتا ما چستا خاورا نیشتا تا ما خاورا والی دا خبر تا مونگ ناسو روز مرائی والی دا خبر تا مونگ ناسو روز مرائی والی دا خبر تا مونگ ناسو زما پا خورا باندی دا کسان نرازی زمون خلق وائی چی دا کسان پرون زمون پا کور کیو مونگ پیدا زی کولی پرون پا دا غنالیا کو دازم پا کولی او چې وسه د ډاکټر کور سره خوا کې ټینټ دے کیمپ جوړ کړی دے الته په ډزې کې وس تاسو په دې روډ باندې زی تاسو په الته شکم کانفرنس کولو پاره کې تاسو خوا کې ناستو ټول ناسو ابله د اٹیک نه پښې تلو نو په دې پوسټ باندې دغه تر غلي تا ته په کې پاره کې باجوړې کوچه باجوړې او جناب زاهد دی او دا ټول کسان پکې وو کارډونه تو ور کړې دي کارډونه پوسټونه نه دي دا کارډ دی دا نجیم زو دا زاهد دا ولي دی کارډونه مرمئی ناراضی یو ان بمیا خوا مرمئی نظر خیلی تا خاور دشی ولی نظر خیلی تا خاور دشی ابو لشو دی نه مئی ولا نو ولی ولی خراغلی او مش اغه زنه چا ولی ولی دقه سوال نه دقه سوال کده نظر خیر په تو ولی ولی زما خاور بنو ولی خاور دی نو ولی دغه فیصله خبر وکیره د صباح خبر دادا مونږه د بل د پوس خدا غواړ زما د وکیره دا لکه موسی ټول دلته کی دی
زمون دی پوسټ سریز غرض نشته بالکل سر ممتاز نه پښتنه دی پوسټ سره غرض نشته دا ټول پدی باندې زی او تاسو پیری پیس مون خپل کې ته دا وایا چې دی کسانو دی چې یو بل سره ډس کړی سلام کلام نه وشه خبر شي د کم ځای نه چې پدی سوسو پیری پدی میاس باندې مون کسانو دی او پدی پوسټ سره الله او نام کی ګوره نه پتا سو جنگ کړه نه بل او ګولې شروع کړی زر کور ماجر کړو زر کور ماجر کړو کله چې 1000 بندې وفای هي ګاو خالي ماجر هم کړو دا موږ ته پتو نارګي ته ولی تا ولی نه منه کې هغه کورونه سره خوا کې ته طالبان او ساتلې نو ته افغانستان زما وایي نه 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 ما خاوره به نه کوي طالبان ولا عمر عمر تنا ز تا کې لري ما خاوره ما خاوره د اوسامه د نوم خبر چې کې ابي برته موږ خبر شرم تا کنه کم راغه وسوي دیوی چې موږ یو غرض لري استاد یو انچ مکی سره تاسو ما یو تا کوم نه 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 دا کوم نه ما لري لکه دا طالب لره ما مو اسکی ذمہ دا کوم نه کنه او واجب دا یما خاور کې غرض نشته تاسو خاور کې غرض نشته نشته زموږ د دې پوسټ سره غرض نشته دا تاسو خاور نه کې موږ ته طالب کوم نو څنګه بیا دا تاسو نه راځي پلو څنګه نه راځي پلو صحیح شه دا ورته نه دا دا ما څنګه کیسه کرا پوری ما لا دا ته ته خو ما ته وکړه نه سره شي نه راځي د سره شي وای هي دا سرو روسان سره سرات لار ما ته ډیر قومندانی کړی سرو روسان سره والله لا کولاس به ميلا وا محبت به الفت به دا مې مسلمان ورور دا روس ته چې ته محبت مې نه وسه او او هر بچو ما ته کیرا ټیک دی چې دا سر ته شي روس سره ما ته مجرته کې موږ مسلمان نه وته روس هغه بیان کړو دا وانه درځي دا وانه درځي فرحت کې عمل به مسلمان دلته زیات ستاسو مسله انارګي دا او بل کوم دا انارګي یا خوبي اته موږ مسلې وای خپل مسلې به سره کوو نه دلته موږ راغلي دا خنه کل قاعده کې فنانا او فنانا مې څو در کنوې کړو تاسو بالکل کنوې زه ستاسو خبرې قدر کوم چې کومې زما خاور به نه وره خاور ته ما سره د فلسطین او د شام او د چیشنی او د ترخم خبرې کنه زه به تاسو ته کښې شو نه خبرو بل پلو شي بل خوای وای ته وای کنه دا زما پوسیم کوم روس باندې ما سره کای په خبر بل دې زه به تاسو ته کښې شو زما د دې خبرو ته سره دا چې روس سره کې کنه ک کافر او مسلمان د ورورې فضا ضروري و مینا محبت والدي مسلمان ورونه دې دې ما ہم اس بات کو مانتے ہیں زدہ وے مطلب ہے تو مسلمان ہیں انرجی اور ان دونوں کا میں پرابلم ہے یعقوب کا زستاد خبر قدر کوم تو کل خبروں کا کم زے کی چسو کیوں وہ لگے گا اور